دغه خواږه او سر زیډه مون ډول دمره خاص دي د دغه همونو 1 کیلو په نګدي سلور لکرو په خرسيږي دغه مونه د جاپان په میازاکی ټاپو کې کی کرل کیږي چې شپکه اللهم خې د کراچي په یو فارم کې په ازمایښت ډول کرل شي وو محمد فایم په دې فارم کې د دغه سلور و نو ساتنه کوي اس منګو کی سب سے ایک جو مین بات دغه امونو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې کتاڅ غواړي دا نه حل کړی نو یوازې قلمی کینول کیږي زړی ودان نه کوي دویمه خبره دا ده چې د تمنګ په هر دو میاشتو کې یو ځل تبي یو ځل سرو ورکو په مجموع کې خوګیو به ورکول کیږي د ټولو ونه لپاره د نل خوګیو به کارول کیږي په نړیوال بازار کې د دې امونو د یو کیلو بها لا 890 ڈالر پور رسیدي چې د ری ترتلور لکه پاکستاني روپیه کې 3 سے 4 لاکھ روپے پر کی جی اس کی قیمت ہے دمی زکی امونو خوند او ذائقه په پاکستان کې د نور امونو په پرتله خوندور ده تدېونه یو ځانګړن ده د چدې ګرمه موسم له پیلې دوسر سم یې د میوینه ولو لړی پیل کی حمارې پاس ټوټل اسکي 4 درکته دي 2 درک کیه په مجبو کې مونږ څلور داسې ونی لرو چې 25 په کلني او 2 نورې 3 کلني دي 3 کلني مونږ نه لپمي وې نه دی راغلي او هغه چې شپک کلني دي 100 کاله مونږ ته لوش پک 1200 كيلو پورې حاصل راکړې دي دلته تجربه کامیاب شوې ده او زموږ مالکان غواړي چې دا تجارت وکړي لپانزو سوتر سلو پوري وني وکړي او یو وخت جوړ کړي دا ټول صادریږي او په پاکستان کې څوک خریدار نه لري ځکه دا ډېر ګران دي او پراتونکو کې د تجارتي کولو اراده لري نو اجه چلګي کمرشل په کرنے کا ارادہ ہے د میازاکی امونو ون ډېر پاملرن انتظار ضرورت لري تیز مر او مناسب هوا د میازاکی امونو د حاصل په برخه کې مهم رول لري هغه میان کې راځي چې د خوولو ساينس او ټکنالوژي څنګه مرسته کوي پروفیسور ډاکټر سید محمد غفران وايي چې په پاکستان کې یوازې د امونو د حاصل په خکولو سره د حیوانات په اقتصاد کې مثبت نقش لوبول کیدلی شي موږ په پاس یو ارننګ دی پاکستان کې وایي 100 د پاکستان لپاره د ايدي وخه چلرو چې سل ملیون امریکایي ډالر دی خو هغه سچې مونږ تر لاسه کوو شل یا ډیرش ملیونه او هدي اکثر 500 ملیونه کېږي د پاکستان اقتصاد تر دې ډیر نه ورېږي د امونو د صادراتو لکه بل از مون د امونو مجموعي تولید یو اشاریه ته ملیونه ټنه دي چې په غوږ کې وایي 150000 ټنه منګر په مشکله صادراتول شو چې دا د امونو د مجموعي تولید 560000 نه هم نګي نو کوم غواړو د پاکستان د امونو صادرات به تر ښه کړو نو باید د کرن له خاو میتودونو څخه کار وخلو او دوایمه مهمه خبره دا ده چې د امونو د زیات مخنیوي ډیر مهم دي پاکستان د اقلیم لپاره د پلوه د کرن لپاره ډیر مناسب چاپیریال او سلور فصل لري چې د امونو ترڅنګ د نورو میوې لپاره هم ډیر مناسب دي کله د وګ جاپاني امونو بغداري ته ودا ورکه شي نو دا به په نړیوال بازار کې د پاکستان د اقتصاد بهترولو په برخه کې یو مهم ګام وي